السلام علیکم ګرانو کتونکو زم صادق خان او دا ټیم چې کوم دی بیا هم ز خپل ملګرو لا ویزټ لروانه ما او بیا هم زمنګ ملاقات د خپل ملګرو سره کیږي او چې هر کله مونږ زو نو زم ان شاء الله راست تقریبا یو هفته لپاره دوبه در روانه ما خپه خوشاله سره نه پکې جړاشته نه پکې خپګان شته اکثر مونږ چې یو ملګرو جدا کیږو لکه خو چې کوم دی خپګان وي خو مین خبردار چې زمونږ ملګری چې کوم له حوصله را کوي مونږ چې کوم خوشاله ساتي نو زما گروپ هم ټول ولاړ دی او دا چې کوم دغه سنانو دی او دا چې کوم دی حسن خان هم ولاړ دی مشر هم ولاړ دی او سره چې کوم دی دا ولاړ دی ګورم نن چشمې لګولره کړه دی وجه سره دا خو مې دینه پر روغ صادق جان چې اکبر اړه لګوي خو لاره سترګې سرې کړې صادق جان تورې چشمې واچولې نو صادق په دې وجه باندې چې مې زما سترګې دې کتونکو ته نه ښکاري او ولاړې په خیر بوتلې کاو خدای دې دړو مرادونه پوره کا دغه شان مده کې چې زمونږ گروپ یو یو مرګری رواني په چکر باندې اور دو بیا چکر ویل لړې له خوشاله خبره نه تورګي ها ملګرو ان شاء الله دا ویډیو به کنه وی لایک بغټ ته دغه چې د اسلام آباد پر کوډ باندې تقریبا 2 بجې فلایټ تي او بیا 3 بجې شارجې پر کوډ مو کوزې دلی نو زبر پورا ویډیو جوړوم تر انده پورې ګوره دا علاقې مو ګوره زمونږ شنغره مو ګوره به اسلام آباد مو ګوره وسره چې کنه به چې کوم خلکو شارجې دي او ته به شارجې هم خایو رواني ګو ملګری سره ولاړ دی ګور جان څنګه نور سوې نو بس ته وای بس مرګرو دې نه پسې دا رواني صادق او صادق وي چې مونږ جاړم خدای دې نه کی ماغه بدرنګ دو پسې نه جړې اولی بجالو دا تاسو سره خوشاله زه نه ان شاء الله په خوشاله به واپسی کوي ان شاء الله بل هیڅ نور داس خبر نشته مرګرو زه به دوم صادق جان بس غد بخو کلی د خیاله کنه او ته بس روان خو هم جسونه زړه راته شي نه راشي نه نه ځان کی خرابې ځان سره راوړم او بي خلاص په لاس راوړم روانم دی پسې چې دی علي خان او ساده ګل لاس نیول روان دي راځي نو راځي نو راځي وجه زما چې راځي نو دا تور ګډ خو ته مراواله دا تور ګډ نور پیګه کرا اپری راو دا نور راو زه بس یو یم زه خو سن دی جاړي خدا ملګرو چل قوانی کو مرګرو زما دا مرګری ډیر زیات پکې دړي بیماران دي کنه یو دا خور من دړي بیمار ده په بس دا که شاندا هم دړي بیمار دي او څوک چرله بیمار نه کنه نه سم نشتا کنه لکه دا څوک را الاله د اولاد ده کنه سړی اولاد خو زو خپل ملګری په خوشاله پرې دم د خپل اولاد په خوشاله پرې دم چې ان شاء الله جون دو خیری او برکتی بیا بر اعظم د خپل بچو لا د خپل ملګرو لا او سره ساده ګل او د علي خان لاس نیولې په جس کې کینو مو تړم چې وینو زو هم شابا استاد جس پاس هوا بس دغه یې کنه پښاو په ایرپورټ به کوزي ان شاء الله ملګرو خوشاله اوسه آباد اوسه کیمرامن ته شاته لا شمون برور در راځه او دغه شان زما د کلینا دراوانګه سفر شروع شو چې خپل یاران کم ملګری زما د وایند دنیا هم پرې خودل او په چینچې کې چې کما زمنګ په ځچا حرکت تیز رفتار یا چینچې هغه ملاویږي هغه کې ناستم او د 400 په لوري باندې روان شوم دا زمنګ د ضلع 400 علاقه ده دا اوس مین خبر دا سره دا مغبره ده په دې مغبره کې زما د والد محترم صاحب قبر مبارک ته نن زبه زت لتما نو ماوی لومبه به پلار قبر لازم دعا وکوم او بیا به روانګی کوم ته پلار قبر ته می دعاګانې وکړې وړې زت نن خوشاله مو ما چې چته په جون کې زپ هوایی جاز کې نو متلې او دام دغه والد سه برکت او چې نن زو په وزرټ باندې زم Thank you.
او دغه شان چې کله د اسلام آباد تازه ورسېدم او د ګاډي نکوشو من یو کس راتوي چې دلته موټر سایکل والا به ایرپورټ ته رسي. نو دغه بایکر یو زلمی و په لار مې تپوسونه هم کول او د ایرپورټ په لور باندې هم رسولم. لومبی تپوس مې دا وکړي دا راته وایي ځوانه 100 روپۍ ګټې. نو ما ته چې دروازې کم از کم 1500 روپۍ ګټم او خوشحاله یم پکې. دی خواجه کم دا لوکیشن اخکاری تاسو تا نو دا د اسلام آباد د ایرپورټ ایریا دا د دې یو خپل کلا دا یو خپل کم دی یو نظاره دا مکمل د بار ملک لوکیشنز دی. نو دا هم سره انجوای کې او راځه مخکې ایرپورټ ته. ها ایرپورټ د اسلام آباد ته چې په دې باندې مسافر پښتانه پنجابیان او د هر سیمې خلک راکوزیږي او د تخپل خلک ولاړي چې کم د هغې رشته داران وي یاران وي دوستان وي او اکثر ځینې خلک داسې چې هغه په دې ایرپورټ باندې خپله ځواني خاورې کوي او مسافری لځي. دا هغه ظالم ایرپورټ هم دی او هغه د ښکلا انتظار هم دی چې څوک په خوشحالۍ راځي او څوک په غم باندې رخصتیږي. او بل ایرپورټ چې کوم د اسلام آباد ته په ښکلا باندې هم ډېر زیات ښکلی دی. بل د دې صفائی چې څو انتظام دی بهترینه صفائی کیږي. ملګرو دا چې څونه شاته را روان دي سرینه ایرلاین کې خدای شو ټول زمنګ کې کوم مینوال دي پښتانه هم دي او څه په ویزټ دي څه چې کوم دي په ویزا باندې دي او چا جړلې دي چا خندلې دي په ټول چې کوم دي خوشاله اوس روان دي. ګوره ښه کوم خلک په کورونو کې دي دوی پسې خپه دي مخه پکېږي ښه سور کې دي ښه وته ګوره خرور خاندي هغه دي. دې زلمی را باندې وکړه خدا وګوره. اوه د قدرت کارون ته ګوره مرګره دا موبایل ته خېمه دا ما څه په جیب کې روپیه نشته په اکاونټ کې داري 2,05,000 اوسم پرتی دي او درهم را سره 5,000 دي خو په موجوده ټایم کې را سره په جیب کې صرف 40 روپۍ دي چې نسوار پې لیکي. دا برګر دی او دې برګر قیمت تا ته پته لګي دا 450 روپۍ دي. دا پی کپ چې په 260 تا دا وګوره دا یو کپ مطلب په ایرپورټ کې چې چیس کې ډوبوټه بدروزی
دا ملګرو انتظار غاړه او دلته منګه یو خې انجویمنت مو کړه ځکه دلته تقریبا 350 کسانو او ټول مسافرو مطلب پدې کې تقریبا 50 کسان داسې چې هغه پنجابیانو یا ځینې داسې چې هغه چاینیز والو هغه موږ نه پیژندو باقی دا 350 کسان چې کوم هغه الحمدلله زه پیژندم او ټول می خوشاله ساتل چاته ملي تپی کولې چا مې کوم داسې خندولو او چې کوم کسانو جوړولې واخ می ډېر زت خوشاله کړل دلته انتظار باندې ناسو سرینا ایرلاین ته دا وی عملم بیا ورسېده دا کوم رواني دا ایئر هوسټس دی نو دوی امراله او بیا راغی نه بعد چې کوم زمنګ د بورډینګ هم کاروي شو روشوا پس رورو پاسې دو د سرینا ایرلاین د پاره روتو د دې نه بعد چې کوم ایئر هوسټس رالی دا غی نه بعد بیا د دې چې کوم پایلټانو هغه مر ورسېدل کیپټنانو کنه هغه ټوپې په سر کړو یو مړ یو درزو او بس منګه وی چغم کړی یو بجه وا چې بس منګه رورو د بورډینګ د پاره تیاری شو روکو او رورو روان شو یار ملګرو یو کار پکې دا دی چې دا پیسې بلا بیا لیخې دا درهمې نه دا قصې ډېر روانه کړې ده دا وګوره کسان را ورسېدل د دوی یو ځان له یو قورۍ مړه یو مستي که د دوی دا نخرم وکته دا وګوره چا ته یې کتلم نو موږ ورته کیمره م نیولې او موږ یې دې خوا به وګورو چې کیمره کې مې راوستې خو نه یې کتل او لاړل او مړه دونه سلو جزې چلو که نه چې هسې د سکرټریټ بس یې ته جوړ کړی وه کی مړه به داسې یو نیمه ګنټه مزل هم وکړو که نه نو په دې کې ایئر هوسټس راغلل او دا کانې پینې راوړې او ورسره دا کې زه حیران په دې وم چې په جس کې دا ګرمې وې او داسې ګرمې وې لکه په دې ساعت چې دیګ نه راواچوي ورسره ماسته وو او د چایو انتظام هم شوی وو دا هم ختمه کړه که نه بیا مو خوړه او مړه زما سره خوا کې یو یار مې ناست وو بس چې کوم دی زما په خیال دی ثوابه علاقې وو دا دی یاره ډېر ښه انسان و او بس دې کوم دی چیم تیار کړه چیم پسې اوس کله دا هلته څه خپل پوډر وو هغه کې کوم دی پاده کې واچلو ډارې کوم دی خپله چای تیار کړه موږ وی د خالد بس چی او دا مو سره کوم دی پکې چینی ور واچوله ار سی پیکو بل چې کوم دی ایرلاین چې کومه سونه عمله و نو ډېر زیاته با اخلاق وه او ورسره ورسره چې کوم دی د صفایي خیال ساتو او زموږ سره به کوم دی په ښه اخلاقو به خبرې کولې سرجي به وي او بیا چې کوم دی ګور دی چې کوم دا چمچې وي که نه ټولې پلاستیکي وي یو غرب شروع او خو زمونږ الحمدلله کسان لاندې وتل نو دا وګوره په غاښونو سپینول شروع کړل دی یار یو غرب یې شروع کړی وو ما یې خدای پاک اوس ترې غاښ پاتې نه شي دا وګوره دم ځان له چای تیاره کړه اوس یې ګوره چمچ چې کومه په کومه لړۍ هغه یې پرېښو ده او چې په کومې روجې خوړلې په هغه یې ولړلې ما ته یارو داسه کې ګوره دغه چې کومه چمچ رالی ښه دا چې په کومې روجې خوړلې بیا قیرا واغېشته که ماړه خو بس نو زار شم پوښتونه نو خو ډېر ښه سړی وو دا وګوره پسې بیا نسوارې ولګول چې کله نسوار ولګول ما وی غوسه کې وی اوس ګوره وای چې وي دا چې وار ولګوم کره وي دا به داسې لګم چې دا جز زه چلوم دا وګوره شونډې برابر کړه ما ته وی دا وي نه رښتیا دې دغه وو د سوات مینګورې وو دا وګوره دا د شارجه چې کومه لاندې ایریا ده چې لایټنګ سیستم کوم ښکاري مکمل ده ښکار لکه اسمان چې ځمکې ته راکو شوي دي او دا ستوري په ځمکه پراتې دي داسې خوند دی کو دا اوس موږ کوزیږو یو غرار پرارو شروع کیږي ښه
کارګر را ورسېدم چې هغه کوم الحمدلله دوه په ستاله کې کنه دا کې چې هغه په لاندې راغلم او خوشاله دي او ځان یې سره کوم کومه ملګری یو پاتې کډر و سره مې وو چې دا څه کړو څه کړو څه کړو